السلام علیکم. زه املیار ساجد یم. تاسو ته ښه راغلاست وایم. نن به زه تاسو ته د یوټیوب د کاپي رایټ اړوند چې کوم مهم موضوعات دي، کوم اړین موضوعات دي، هغه به یو تاسو ته وړاندې کوم او په تفصیل سره تاسې پوهوم چې د یوټیوب کاپي رایټ اصل دی څه، کومو شیانو باندې کاپي رایټ راتلی شي، کاپي رایټ دی څه، کله چې موږ د کاپي رایټ سټرايک راشي موږ باید څه وکړو، د کاپي رایټ سټرايک ترمنځ او د کاپي رایټ نوټیفیکشن ترمنځ فرق څه دی، کنټنټ ايډي څه ته ویل کیږي او په کومو شیانو موږ ته د کاپي رایټ سټرايک راتلی شي. نن همدغه موضوعات تاسو ته په تفصیل سره وړاندې کوم او ستاسې هغه کومې پوښتنې چې دي، هغه ستاسې کوم مشکلات چې دي د کاپي رایټ اړوند، هغه زه ستاسو ته یو وړاندې کوم او ستاسې دغه ستونزه به د کاپي رایټ په اړوند په بشپړه توګه حل شي. تاسې کولی شئ چې په ډېرې اسانۍ سره په دې وپوهیږئ چې کوم شیان یوټیوب کې کاپي رایټ دي، کوم نه دي، کومو شیانو نه موږ کولی شو په خپل ویډیوګانو کې کار واخلو، کومو شیانو نشو کولی پکې کار واخلو. نو تاسې زما دا ویډیو لایک کړئ، شیر یې کړئ، که مو چینل نه وي سبسکرايب کړی چینل سبسکرايب کړئ، د بیل آیکن کېکاږئ تر څو زه چې کله هم دغسې نوي ویډیوګانې اپلوډ کوم لومړی تر تاسې در ورسیږي. لومړی راځو کاپي رایټ دی څه. ګورئ مثال زه یو ویډیو جوړوم، برابروم یې، هغه یوټیوب ته اپلوډ کوم. کله چې دغه ویډیو زه یوټیوب ته ورخېږم یا یې اپلوډ کړم نو دا زما ملکیت شو او زه د دغه ویډیو مالک شوم. اوس په یوټیوب کې بل هیڅوک دا حق نه لري چې زما دغه ویډیو ډاونلوډ کړي او بیا یې له خپل چینل څخه اپلوډ کړي او یا زما دغه ویډیو ډاونلوډ کړي، د دې یوه برخه راواخلي او په خپل ویډیو کې استعمال کړي او بیا یې یوټیوب ته وخېژوي. دغه برخه که 10 ثانیې وي، که 2 ثانیې وي، که 3 ثانیې وي، حتی چې هر څونه برخه زما د ویډیو څخه استفاده کوي او په هغه باندې یوټیوب خبر شي نو د هغه دا ویډیو به ډیلیټ کیږي او هغه ته به کاپي رایټ سټرايک ورکول کیږي. کاپي رایټ سټرايک څه دی؟ کله چې ته د یو چا له ویډیو څخه په خپل ویډیو کې استفاده کوي، هغه یوټیوب ته خېژوي او په هغه باندې یوټیوب خبرېږي نو هغه له سټرايک ورکوي. هر 3 میاشتې پس دغه سټرايک خلاصیږي یعنی اکسپایر کیږي. مثال ما یو ویډیو ډاونلوډ کړی و، مثال د هندي سندرو نه مې یو سندره ډاونلوډ کړه، هغه مې راواخیستو په خپل ویډیو کې مې ترې ګټه واخیستو، استفاده مې کړو او هغه مې یوټیوب ته وخېژو. کله چې یوټیوب دغه سندره ګوري او پوهېږي چې دا کاپي رایټ شوې سندره ده نو هغه دغه سندره ډیلیټوي او ما ته سټرايک راکوي. مونږ 3 چانس لرو که چېرته مونږ ته په 3 میاشتو کې 3 سټرايک راکړل شي نو زمونږ آی ډي به ډیلیټ کیږي. اوس په دغه سندره چې ما ته سټرايک راکړو، دغه سټرايک ټول عمر لپاره نه وي، دا 3 میاشتې وخت لري. 3 میاشتو پس دغه سټرايک بیرته اکسپایر کیږي، لرې کیږي او زمونږ کوم د سټرايک ساحه چې ده هغه بیرته پاکیږي او بیا مونږ ته هېڅ مشکل نه وي. خو که چېرته مونږ 3 میاشتو دوران کې 3 سټرايک وخوړو نو زمونږ آی ډي به بیخي ډیلیټ کیږي، زمونږ چینل به بیخي ډیلیټ کیږي او هغه خواري چې مونږ کړې وي، هغه محنت چې کړی وي، هغه هر څه له منځه ځي او بیا مونږ نشو کولی چې له هغه چینل څخه استفاده وکړو. نو تاسې به همیشه کوشش کوئ چې له داسې شیانو څخه چې هغه د بل چا ویډیوګانې وي، د بل چا سندرې وي، د بل چا میوزیک وي، د بل چا عکسونه وي، هغه په خپلو ویډیوګانو کې استعمال نه کړئ تر څو له دغسې مشکل سره مخ نه شئ. اوس دلته 2 خبرې دي، یو د کاپي رایټ نوټیفیکشن خبره ده او بل موږ سره د کاپي رایټ سټرايک خبره ده. کاپي رایټ نوټیفیکشن څه ته وایي او کاپي رایټ سټرايک څه ته وایي؟ موږ مخکې خبره وکړه چې سټرايک موږ ته په 3 میاشتو کې 3 ځلې راکول کیږي. که چېرته موږ 3 میاشتو کې 3 ځله وکړو نو زموږ چینل ډیلیټ کیږي. خو که چېرته موږ ته سټرايک راکړل شي او 3 میاشتو پورې موږ بل سټرايک وانه خلو نو زموږ هغه مخکینی سټرايک اکسپایر کیږي او بیرته لرې کیږي، زموږ چینل عادي حالت ته راګرځي. اوس سټرايک نوټیفیکشن څه دی؟ یوټیوب کې کوم غټ چینلونه چې دي هغوی خپل ویډیوګانو لپاره کنټنټ آیډي اخلي. کنټنټ آیډي څه ده؟ په دې لږ وروسته تاسو له خبرې کوم. هغوی چې کله کنټنټ آیډي اخلي او موږ خپل ویډیوګانو کې استعمالوي نو کله چې بیا موږ د هغوی دغه ویډیوګانې ډاونلوډوو او له خپل چینل نه اپلوډ کوو نو هلته د کنټنټ آیډي په واسطه هغه یوټیوب پوهېږي چې دغه ویډیو کاپي رایټ شوی او دغه د بل چا ویډیو ده موږ یې خېژوو. په دغه وخت کې چې کله یوټیوب پوهېږي نو موږ ته د ایمیل له لارې نه نوټیفیکیشن راکوي. یو ایمیل دیږي موږ ته چې کومه سندره تاسو استعمالوئ،
یا کوم ویډیو تاسو استعمال کړی دا کاپی رایټ شوی ویډیو ده او تاسې حق نه لرئ چې دغه ویډیو پورته کړئ یا ترې ګټه واخلئ. دې ته ویل کېږي کاپی رایټ نوټیفیکیشن چې دې سره موږ ته هیڅ ډول مشکل هیڅ ډول ستونزه نه پیښیږي. یعنی زموږ چینل ته تر اوسه پورې هیڅ هغه کومه ستونزه چې ده کوم سټرايک چې ده هغه تر اوسه نه ده راغلی. یوازې یو نوټیفیکیشن موږ ته راکړل شوی یو خبرداری راکړل شوی چې موږ خبر واوسو چې دغه کومه ویډیو موږ استعمال کړې یا کوم ايډي موږ استعمال کړی ده کاپی رایټ شوی ویډیو ده او موږ حق نه لرو چې له دې نه استفاده وکړو. مشکل کله جوړیږي؟ مشکل اوس هلته جوړیږي چې کله دغه ویډیو مالک خبرېږي چې په مونږه دغه ویډیو استعمال کړی او هغه مونږ ته په مونږ باندې کلیم کوي یا زمونږ دغه ویډیو ریپورټ کوي. کله چې ریپورټ شي د هغه نه وروسته زمونږ ویډیو ډیلیټ کیږي او بیا مونږ ته سټرايک راکول کیږي. یعنی کوم نوټیفیکیشن چې راکوي په هغه باندې مونږ ته هیڅ مشکل هیڅ ستونزه نه جوړیږي. خو کله چې سټرايک راکول کیږي نو سټرايک بیا مونږ لپاره خطري وي. که چېرته مونږ په 3 میاشتو کې 3 سټرايک وخورو یا د 3 میاشتو په دننه مونږ 3 سټرايک وخورو نو زمونږ چینل به ډیلیټ کیږي او زمونږ هغه خواري هغه محنت به له منځه ځي. کنټنټ آیډي څه ده؟ کنټنټ آیډي ډیجیټل فنګرپرینټ سیستم دا چې د ګوګل له خوا نه جوړ شوی او یوټیوب کې ډیر زیات استعمالیږي د همدې کاپی رایټ لپاره استعمالیږي. کوم چینلونه کوم پرمختللي چینلونه یا کوم هغه چې ډیر کار کوي هغه چینلونه دغه کنټنټ آیډي چې د خپلو ویډیوګانو لپاره یا خپلو چینلونو لپاره راخلي نو د کنټنټ آیډي په واسطه یوټیوب پوهیږي چې کومه ویډیو کاپی رایټ شوې ده او کومه ویډیو کاپی رایټ شوې نه ده. په عام ډول چې مونږ کله ویډیوګانې پورته کوو او زموږ ویډیوګانو نه بل څوک استفاده کوي هغه کس ته یوټیوب دا ورننګ نه ورکوي چې دغه ویډیوګانې کاپی رایټ شوي دي. خو کله چې مونږ خپلو ویډیوګانو ته کنټنټ آیډي واخلو بیا زموږ ویډیوګانې څوک اپلوډ کوي نو هغو ته بیا ورننګ ځي چې دغه ویډیو تاسو پورته کړې ده کاپی رایټ شوې ویډیو ده دا ویډیو د فلانکي سړي ویډیو ده دغسې ویل شوي او تاسو حق نه لرئ چې دغه ویډیو څخه استفاده وکړئ. یعنی کله چې موږ کنټنټ اخلو کنټنټ آیډي اخلو خپلو ویډیوګانو لپاره نو زموږ ویډیوګانې په رسمي ډول د یوټیوب سره ثبت کیږي. بیا چې کله زموږ ویډیوګانو څوک استفاده کوي نو هغه ته یوټیوب نوټیفیکیشن ورکوي چې دغه ویډیوګانې تاسو استعمالوئ دا د بل چا ویډیوګانې دي او تاسې حق نه لرئ چې د دې څخه ګټه واخلئ. اوس کله چې کوم ویډیو ته کنټنټ آیډي اخیستل شوی وي هغه کاپی رایټ شوی وي او هغه موږ راواخلو خپلو ویډیوګانو کې استعمال کړو خو کله چې هغه اپلوډ کوو یوټیوب په دې پوهېږي چې دا د بل چا سندره ده خو موږ ته څه نه وایي هغه ویډیو نه ډیلیټ کېږي نه موږ ته سټرايک راکول کېږي. دې وجه څه ده؟ د دې وجه دا ده چې کله یو څوک کنټنټ آیډي اخلي هغه په مختلفو پالیسیو اخلي. ځینې خلک چې کنټنټ آیډي د خپلو ویډیوګانو لپاره اخلي هغه داسې یو پالیسي سره اخلي چې ورته وایي کله هم چې زما له ویډیوګانو څوک استفاده کوي نو هغه ته څه مه وایئ یوازې چې د په هغه ویډیو باندې کومه ګټه راځي یعنې کومه پیسې راځي هغه دې مونږ ته راکړل شي باقي چې کوم واچ ټایمز دي کوم ویوز دي کوم سبسکرایبز دي هغه به د هغه چینل وي. مثال زه د بالیوډ یوه سندره ډاونلوډوم دې ته کنټنټ آیډي اخیستل شوی او دې سره داسې پرېکړه شوې چې کله زه دغه ویډیو بیرته اپلوډ کوم نو ما ته خو څه نه ویل کېږي ځکه هغو همدغسې پالیسي اخیستې خو کله چې زما چینل کې دغه ویډیو پیسې ګټي هغه پیسې به ماته نه راکول کېږي هغه به د هغوی اکاونټ ته ځي خو صرف هغه ویوز چې وي هغه واچ ټایمز او سبسکرایب چې وي هغه به زما چینل پسې حسابېږي. بعضې بیا داسې پالیسي سره اخلي چې کله د یو چا ویډیوګانې بل څوک اپلوډ کوي نو نیمې پیسې دې له راځي یا نیمې پیسې هغه له ځي یا همدونه چې څنګه د ویډیو والا غوښتنه وي څنګه چې د ویډیو والا خوښه وي په هماغه ډول هغوی دغه سیستم جوړوي او همدغسې دا سیستم روان وي. په دغه وجه سره بعضې ویډیوګان چې کاپی رایټ وي هغه مونږ چې خېجوو مونږ ته نوټیفیکیشن راکول کېږي خو نور څه ستونزه نه جوړېږي ځکه کله چې بیا دغه ویډیو پیسې ګټي د دې چې کوم عاید راځي هغه بیا مونږ ته نه راکول کېږي د همدې ویډیو مالک ته ورکول کېږي. همدغسې ما یو ویډیو جوړه کړې وه هغه کې ما د یوه سندره لګولې وه پښتو سندره وه کله چې ما هغه یوټیوب ته اپلوډ کړه هغه اوس هم زما آیډي کې شته کله چې مې هغه یوټیوب ته اپلوډ کړو نو بیا یوټیوب ما ته نوټیفیکیشن راکړو چې دغه سندره ته اپلوډ کړې دغه سندره کاپی رایټ شوې ده او تاسو نشئ کولی د دې نه استفاده وکړئ خو
تاسو ته هیڅ مشکل نه پیښیږي، تاسو ته هیڅ تاوان نه رسیږي. یوازینی مشکل دا دی چې کوم ګټه بیا تاسو ته دغه ویډیو نه راځي، کومې پیسې چې دغه ویډیو بیا ګټي هغه به تاسو ته نه درکول کېږي، هغه به د دغه سړي اکاونټ ته ځي که دا سندره چا ویلې او د چا سندره ده. نو کنټنټ ایډیا اخیستلو کې دغسې پالیسیانې وي. بعضې بیا داسې پالیسي اخلي چې زما دغه ویډیو د بلاک وي، د ټولې دنیا کې د بلاک وي، هېڅوک د استفاده ونه شي کړی. نو بیا چې کله موږ هغه ویډیو اپلوډ کوو سمدواره هغه باندې یوټیوب پوهیږي او موږ ته ورننګ راکوي او موږ ته وایي چې دغه ویډیو بلاک شوی او تاسو اجازه نه لرئ چې دغه اپلوډ کړئ. هغه بیا نه اپلوډ کیږي، چې اپلوډ هم شي هغه بیا چاته نه شو کیږي یا څوک هغه نشي کتلی. اوس پوښتنه دا ده چې آیا موږ کولی شو یو کاپي رایټ شوی ویډیو وي هغه څخه په خپلو ویډیوګانو کې یا یو کاپي رایټ شوې سندرې وي په خپلو ویډیوګانو کې ترې استفاده وکړو. ځینو مواردو کې مونږ کولی شو له هغه څخه استفاده وکړو، لکه که مونږ ایجوکیشنل ویډیوګانې جوړوو، که چېرته تنقیدي ویډیوګانې جوړوو، که چېرته دغه ویډیو کې نه چې مونږ استفاده کوو د دې پر ویونکي یا د دې په جوړونکي باندې خبرې کوو، نو مونږ بیا کولی شو په دغسې حالاتو کې له دغه ویډیوګانو څخه استفاده وکړو په خپلو ویډیوګانو کې. خو یو حد لري، یو لیمټ لري، ټوله ویډیو مونږ نشو کولی چې ترې ګټه واخلو. یوازې 10 سلنه د دې ویډیو چې کومه برخه ده هغه مونږ کولی شو په خپلو ویډیوګانو کې راولو او ترې ګټه واخلو. دغه سلنه چې ده یا دا فیصدي چې ده دا به ستاسې پر ویډیو باندې حسابیږي. مثال که چېرته ستاسې ویډیو 10 دقیقې وي نو تاسې کولی شئ د هغه مقابل ویډیو 3 دقیقې په خپلو ویډیوګانو کې استعمال کړئ او ریولئ. خو ما تاسو ته وي چې کله ایجوکیشنل ویډیوګانې وي یا د درسي ویډیوګانې وي، د تعلیم لپاره تاسې ویډیوګانې جوړوئ، نو بیا تاسې کولی شئ د نورو ویډیوګانو استفاده وکړئ. یا تاسې غواړئ د یو چا په ویډیوګانو باندې نقد وکړئ، نو تاسې کولی شئ ترې استفاده وکړئ. او یا غواړئ د یو چا په اړه خبرې وکړئ، د هغه د چینل په اړه یا د هغه د نورو ویډیوګانو په اړه یو نظر ورکړئ، یو پروګرام جوړ کړئ، نو بیا تاسو کولی شئ له هغه استفاده وکړئ او یوازې 10 سلنه د هغه کولی شئ په خپلو ویډیوګانو کې ترې ګټه واخلئ. بعضې خلک داسې هم کوي چې د ویډیوګانو حالت بدلوي، مثال یا یې لږ تیزوي او یا یې لږ سلو کوي سپیډ کې. نو بیا چې کوم ویډیوګانو ته کنټنټ ایډیا اخیستل شوي په هغه باندې یوټیوب نه پوهېږي. کله چې موږ داسې یو ویډیو راواخلو چې هغه ته کنټنټ ایډیا اخیستل شوي وي او د هغه سپیډ لږ ذره تیز کړو او یا یې سلو کړو، هغه بیا یوټیوب نشي نیولی، ډیټیکټ کوی نشي، نو هغه مونږ سره چینل کې پروت وي، مونږ ترې ګټه اخیستلی شو. خو که چېرته د دې ویډیو مالک خبر شو او مونږ باندې ریپورټ وکړو، بیا مونږ مشکل سره مخ کېږو. بعضې چینلونه داسې وي چې هغوی ټول پردي ویډیوګانې اپلوډ کوي، پردي ویډیوګانو نه کار اخلي، خو هغوی بیا از مشکل اپروول کې راځي کله چې دوی د خپل چینل مونټایزیشن ته لیږي، تر څو دغه مونټایزیشن سیستم دو آن شي چې دغه ویډیوګانو باندې پیسې وګټي یا ګټه لاسته راوړي. بیا دا له ستونزو سره مخ کېږي، هغه ته اپروول نه ورکول کېږي. کله چې ریویو ته ځي هغوی ګوري چې دغه ویډیوګانې اوریجنل نه دي، د نورو نه راټول شوي، نو بیا دغه چینل نه اپروف کېږي. خو بعضې چینلونه کېږي هم اپروف کېږي، خو ډېر وخت لپاره نه وي، میاشت، یو نیم میاشت، 15 ورځو لپاره اپروف وي، هغه نه وروسته هغه بیرته لرې کېږي او بیرته ډیمونټایزیشن کېږي، بیا نه کېږي چې هغه کوم عاید چې دوی غواړي هغه ترې لاسته راوړي. نو کله هم چې غواړئ د بل چا ویډیوګانې په خپل ویډیو کې استعمال کړئ یا د بل چا سندرې، نو ډېر زیات خیال وساتئ. که چېرته د هغه ویډیو اصلي مالک چې کوم دی هغه تاسې باندې رایټ کلیم وکړو یا تاسې باندې ریپورټ وکړو، نو تاسې له ستونزو سره مخ کولی شي. ښه خبره دا ده که غواړئ یوټیوب کې کار وکړئ، که غواړئ ویډیوګانې جوړ کړئ، نو له خپل همت څخه کار واخلئ. هغه څه چې تاسې کې انرژي موجود وي، هغه څه چې تاسې لرئ، هغه کوم ایډیا چې لرئ، هغه په خپله طریقه وړاندې کړئ، ویډیوګانې خپلې جوړ کړئ، اوریجنل جوړ کړئ، نو تاسې له هېڅ ستونزه نه جوړېږي. کوشش وکړئ له پردو ویډیوګانو څخه، له پردو سندرو څخه ځان وساتئ، ځکه چې دغه تاسې خېجوئ نو تاسو ته هسې ابس خواري ده، ځکه دا هېڅ آینده نه لري. که چېرته یوه سندره، 2 سندرې، 3 سندرې په یو وخت یا 3 ویډیوګانې په یو وخت د بل چا وختې، نو په همغه ساعت ستا ایډي ډیلیټ کېږي، ستا ایډي له مشکل سره مخ کېږي، بیا تاسو نشئ کولی چې هغه خپل کارونو ته دوام ورکړئ او همغسې مخکې لاړ شئ. نو ښه خبره دا ده که یوټیوب چینل جوړوئ، نو څه چې تاسو سره دي له همغه نه کار واخلئ او اوریجنل ویډیوګانې جوړوئ او یوټیوب ته اپلوډ کوئ. کاپي رایټس کې نور هم ډېرې خبرې دي، خو هغه خلاصه چې ستاسې په کار ده زه پوهېږم، نو دا ستاسو لپاره ډېر زیات ګټور دي، تاسو سره ډېره مرسته کولی شي. که بیا آینده کې هم څه ستونزې وي، څه مشکلات و، ما ته کمنټ پرېږدئ، زه به تاسو له په هغه باندې کار وکړم.
په کوم موضوعاتو کې ستاسو سر نه خلاص شوی یا نور څه ستونزې وي په هغه به هم تاسو له کار وکړم ستاسو مشکلات به زه حل کړم انشاءالله نو که چینل مو نه وي سبسکرایب کړی چینل سبسکرایب کړئ د بیل آیکن کې کږئ ویډیو له ملګرو سره خامخا شیر کړئ ما په دعاګانو کې اساته تر بیا د خدای په امان